دا شرق ګلوبل تلویزیون ډیرو درنو لیدونکو او اوریدونکو السلام علیکم. دا سیمین لوی هیواد خبرو درته خره خلاص وایم، خو پسا کې هم د سو مهم خبرونو سر ټکی. افغانستان کې د یوناما ماموریت د یو بل کال لپاره تمدید شو. هر کې د دوو کورنیو ترمنځ شخړه کې شپږو کسانو ته مرګ ژوبله وکړه. د پنجشیر په مرکز او ولسوالیو کې د نیالګیو کینولو کمپاین پیل شو. د کډوالو بهتر استنادونکو چارو وزارت وایي یو شمېر ولایتونو کې له زرګونو کورنیو سره مرسته وشوه. او په بهرنیو خبرونو کې به دا هم واوري چې وزیرستان کې د پاکستاني پوځیانو پر یوه مرکز درنه چاودنه شوې. او دا هم بشپړ خبرونه ویان شمس رحمان زاده. د ملګرو ملتونو امنیت شورا غړو هیوادونو د رایو په اکثریت سره افغانستان کې د سازمان د استازولۍ ماموریت د راتلونکي 2015 میلادي کال د مارچ تر 14 نیټې پورې وغځاوه. د اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد افغانستان کې د یوناما ماموریت غځول د افغانستان په خیر یاد کړی او وایي یوناما باید افغانستان له نړۍ سره ونښلوي او د دې هیواد لاسته راوړنو ته انعکاس ورکړي. مجاهد زیاته کړې یوناما دې په ډیپلوماتیکو برخو کې هم کار وکړي او په ملګرو ملتونو کې دي د افغانستان څوکۍ اسلامي امارت ته په واک کې ورکړل شي. د ملګرو ملتونو امنیت شورا غړو هیوادونو د جمعې په ورځ د رایو په اکثریت سره افغانستان کې د دې سازمان د استازولۍ ماموریت د راتلونکي 2015 میلادي کال د مارچ تر 14 نیټې پورې وغځاوه. یاد سازمان د یو اعلامیې په خپرولو سره د دې خبرې پخلی کړی او ویلي دي چې له افغانستان سره به خپلو مرستو او همکاریو ته دوام ورکړي. په ورته مهال اسلامي امارت افغانستان کې د یوناما ماموریت د یو بل کال لپاره غځول د افغانستان په خیر یاد کړی. د اسلامي امارت ویان وایي چې افغانستان اوس مهال د نړۍ هیوادونو او سازمانونو ته اړتیا لري او یوناما کولی شي چې د اړیکو په ټینګولو کې خپل رول ولوبوي. مجاهد وایي چې یوناما باید افغانستان له نړۍ سره ونښلوي او د دې هیواد لاسته راوړنو ته انعکاس ورکړي او هغه هیوادونه چې له افغانستان یو ډول ویره لري ورته وښیي چې افغانستان اوس مهال یو امن هیواد دی. تمدیدی ماموریت یوناما انشاءالله کې به خیر افغانستان خواهد بود، چون افغانستان شاهدی ازی است که نیاز به ارتباط داره با کشورها و همچنان سازمان ها. یوناما در راستا میتونه که از تحکیم کننده روابط باشه، ولی خواست مردم افغانستانی است که یوناما به گونه خوب نمایندگی بکند، افغانستان را به جامعه و دنیا بپیوندانه و همچنان پیشرفت های افغانستان، دستاوردات افغانستان، امنیت و ثبات افغانستان ایره در دنیا انعکاس بده و یک اطمینان کلی را در کشورهایی که تشویش دارن به وجود بیاره. ویان وایي یوناما دې همداشان په ډیپلوماتیکو برخو کې هم کار وکړي او په ملګرو ملتونو کې دې د افغانستان څوکۍ یاد هیواد ته په واک کې ورکړل شي. مجاهد دغه راز زیاته کړي چې له هیواد بهر د افغانستان کنګل شوي شتمنۍ دې راخلاص شي او په افغانستان باندې د بېځایه فشارونو څخه دې هم ډډه وشي. در راستای روابط ډیپلوماتیک په افغانستان وظیفه خود را ایفا بکنه که مسائل و موضوعات که باقی مانده از طریق افهام و تفهیم حل میشه، ولی باید حق مردم افغانستان داده شوه. کرسی افغانستان در سازمان ملل متحد به افغانستان سپرده شوه. پول افغانستان که در بیرون مسدود است باید رها شوه. اعمال فشارهای نادرست، تحریمات و همچنان فشارهای بی مورد باید استفاده نشه و همچنان
اتهامات وارد نشاب در مورد بعض از موضوعات که لاینحل است و رای حل خود داره و از او سو استفاده به خاطر اهداف سیاسی نشه. نوموړی وایي چې اسلامي امارت د ملګرو ملتونو او د نړۍ له ټولو هیوادونو سره د ښو اړیکو غوښتونکی دی او له هغو هیوادونو غواړي چې اسلامي امارت سره په اړیکه کې نه دي باید ورسره اړیکې ټینګې کړي. امارت اسلامي افغانستان خواهان روابط خوب با سازمان ملل متحد و همچنان با تمام کشورها هست. از این فرصت باید امو کشورهایی که باقی مانده و در تماس نیستن هم باید استفاده بکنن و خود سازمان ملل متحد هم و اینما این وساطت خوب دیگه راستا میتونم. دا یادونه ورده چې افغانستان کې د ملګرو ملتونو استازولۍ په 2002 کال د امنیت شورا د پریکړې لیږ له مخې جوړه شوې چې موخه یې له افغانانو سره مرسته او همکاري بلل شوې او اوس مهال یې د ملګرو ملتونو د عمومي منشي انتونیو ګوتریش ځانګړي استازي روزا اوتمبایوه مشري کوي. مسؤلین وایي د ننګرهار په درینور ولسوالۍ کې د دوو کورنیو ترمنځ شخړه شوې او پکې شپږو کسانو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. د مسؤلینو په خبره دواړو خواوو پر یو بل ډزې کړي چې له امله یې درې کسان وژل شوي او د یوې ښځې په ګډون دوه نور ټپیان شوي دي. د سرچینې د معلوماتو له مخې یو تن زخمي قاتل یې نیولی او نور کسان له سیمې تښتېدلي خو د نیولو هڅې یې روانې دي. د ننګرهار امنیه قمندانې وایي د دغه ولایت په درینور ولسوالۍ کې د دوو کورنیو ترمنځ د شخړې له امله درې کسان وژل شوي او درې نور ټپیان دي. د ننګرهار ولایت د امنیه قمندانې وین حافظ مولوي عبدالبصیر زابلی وایي پرون مازدیګر د درینور ولسوالۍ عملي کلي کې د دوو کورنیو ترمنځ د ځمکې پر سر نښته شوې ده. هغه زیاته کړه دواړو خواوو پر یو بل ډزې کړي چې له امله یې درې کسان وژل شوي او د یوې ښځې په ګډون دوه نور ټپیان دي. د ننګرهار ولایت په درینور ولسوالۍ کې د دوو کورنیو ترمنځ پر یو حقوقي موضوع چې هغه د ځمکې پر سر باندې وه چې په ولسوالۍ کې یعنې د حقوقو کې تر څېړنې لاندې وه موضوع یې متاسفانه دوی پرون په خپل منځ کې اول لفظي شخړه کړې ده او وروسته یې پر یو بل باندې ډزې کړي دي چې د یوې کورنۍ دوه کسان چې ورونه دي دا مړه دي. یو دغه مړه سوو کسان کې یو د دغه کس زوی دي چې درې کسان کېږي درې کسان مړه دي او د یوې زنانه په شمول باندې دوه کسان زخمیان دي. د بل طرفه څخه یو کس زخمي و چې قاتل هم دی. سیمې ته د درینور ولسوالۍ امنیه قمندانۍ منصوبینو پر وخت ځان رسولی دي. شخړه یې کنټرول کړې ده سیمه تر خپل کنټرول لاندې راوستلې ده. هغه وایي پیښې سره سم د یادې ولسوالۍ د امنیه قمندانۍ منصوبینو پر وخت ځانونه سیمې ته رسولي او ټپیان یې د درملنې په موخه حوزوي روغتون ته لیږدولي دي. یو تن چې زخمي و قاتل و هغه یې نیولی دي. نور کسان په تېښته بریالي شوي دي. امنیتي ځواکونه هڅه کوي تر څو نور کسان هم ونیسي او د قانون منګولو ته یې وسپاري. د ننګرهار د امنیتي مسؤلینو د معلوماتو له مخې یو تن زخمي قاتل نیولی او نور کسان له سیمې تښتېدلي خو د نیولو هڅې روانې دي. پنجشیر ولایت په مرکز او اوو ولسوالیو کې د نیالګیو کینولو کمپاین پیل شو چې په لومړي سر کې به 10,000 میوه لرونکي او بې میوې نیالګي کینول شي. د دغه ولایت والی حکومتي ادارو له مسؤلینو دولتي کارکوونکو موسساتو او سوداګرو څخه وغوښتل تر څو سکال د دغه ولایت د سبزی په موخه په روان کمپاین کې برخه واخلي. پر همدې مهال د ولایت خاروال ډاډ ورکوي چې په مرکزي سیمو کې یې د نیالګیو د اوبخور لپاره خپل ټول وسایل اماده کړي دي. پنشیر ولایت په مرکز او وو ولسوالیو کې د نیالګیو کینولو کمپاین پیل شو چې په لومړي سر کې به 10,000 میوه لرونکي او بې میوې نیالګي کینول شي. مسؤلینو وایي د دغه کمپاین په لومړي سر کې به 10,000 میوه لرونکي او بې میوې نیالګي د دغه ولایت د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ او چاپیریال ساتنې ریاستونو په واسطه په مرکز او ولسوالیو کې کینول شي. همه رؤسای کرام ما هماهنگ هستیم و د ولایت زیبای پنشیر ارادی 30,000 نیهال را داریم که از ابتدای پنشیر تا انتها را این پروسه را ما به پیش ببریم. در جایی که ضرورت به نیهال های مسمر باشه انشاءالله او را هم برنامه داریم و تهیه کردیم که نیهال های مسمری که در اینجا خوب نتیجه می تکورم به ولایت بیاریم و دیگر نیهال هایی که غیر مسمر است و در جاها و در کوها او را غرس بکنیم.
د پنشیر والی دغلط حکومتی ادارو لمسولینو دولتی کارکوونکو موسساتو او سوداګرو څخه وغوښتل تر څو سکل د دغه ولایت د سرسبزۍ په موخه په روان کمپین کې برخه واخلي. والی زیاته کړې ده چې اوس ډاډمن امنیت دی او اسلامي نظام حاکم دی، نو باید د دغه ولایت سرسبزۍ په برخه کې لاس په کار شو او خپل وطن په خپله خیرازه او آباد کړو. شریف ولایت پنشیری است که فرد فردی جغرافیا باید دری پروسه اشتراک بکنه، هم از تجارا و هم از دهقین گرامی و هم از همه مسئولینی که در اینجا وظیفه دارن. اگر هر ماموری دولت یک نهال را غرس بکنه و هر زمیندار و هر باشنده ای ولایت یک نهال را غرس بکنه. مسولینو له ولایتي ادارې د مننې سربېره له خلکو وغوښتل چې پنشیر ولایت د ښکلي چاپېریال په ساتنه کې خپله ونډه ترسره کړي او پرې نږدي چې د پنشیر پاکه هوا او اوبه مو د چټلې ښکار او ککړې شي. امیدوار هستیم از این فضای صلحی که در کشور ما و شما آمده از این استفاده خوب شده، بتوانیم یک سرسبزی بتوانیم بکنیم که ما و شما یک محیط زیست سالم داشته باشیم، محیط زیست داشته باشیم که عاری از آلودگی ها باشه، آلودگی های آب، خاک و هوا. در کدام جای زندگی میکنیم باید در چهار گوشه منزل خود یا جای زندگی میکنیم یا در دکان خود یا در کوچه خود یک نهال حتمی و ضروری غرس بکنیم و در حفظ و مراقبت و آبیاری توجه جدی قاطع داشته باشیم. د سره د غولیت خاروال رحمت الله محمدی ډاډ ورکوي چې په مرکزی سیمو کې د نیالګیو د اوبو خور لپاره پر ټول وسایل آماده کړي دي. ما تمام آمادگی های خود در سال 1403 داریم، چون که در سال 1402 یک سلسله مشکلاتی که ما داشتیم کمبودی بودیجه بود و امسال با همکاری جناب والی صاحب و دیگه رؤسا برنامه که ما ریاست شهروالی امسال در نظر داره به خاطر آبیاری و به خاطر غرس نیال. یادونه ورده چې په دې کمپین کې د والی سربیرا مرستیال والی، د زراعتي خدمتونو رئیس، د چاپیریال ساتنی رئیس او د خاروالی ریاست مسؤلینو تر څنګ د یو شمیر ادارو مسؤلینو او رئیسانو برخه اخیستی و. په ختیځ کې د مشتی 201 خالد بن ولید قلی اردو د ننګرهار پوهنتون 200 لیلیه محصلینو ته روژه ماتیا برابر کړی. دغه قلی اردو محصلینو وایي له دې چارې موخه د محصلینو او حکومت د یووالي پیغام ورکول او ترمنځ یې د واټن ختمول دي. دغه پوهنتون محصلین او مسؤلین بیا دغه چاره ستایي او نورو برخو کې د محصلینو له لورې د څېړنو ترسروي لپاره د دغه قلی اردو څخه د همکارۍ غوښتنه کوي. نور حال زمونږ د همکار سبون ساحل په دې راپور کې اورو. ننګرهار کې د خالد بن ولید کل اردو مسولینو د تیر په تیر ولسی وګړو ته د روژه ماتي د برابرولو په لړ کې دا ځل د ننګرهار پوهنتون 200 محصلینو ته روژه ماتي چمتو کړی. د دغه کل اردو ویان وایي د دغه چارې څخه یې موخه محصلینو ته د حکومت او دوی ترمنځ د یووالي پیغام ورکول او ترمنځ یې د واټن ختمول دي. ننګرهار پوهنتون لیلیه محصلینو ته د روژه ماتي تیاری مو برابر کړی و چې دا د اسلامي اردو او د محصلینو ترمنځ د محبت او یووالي باندې دلالت او دغه محصلین ته د دې لپاره راغلو چې تر څو دغه محصل او طالب دا سره سکه ورونه دي، د هیڅوک سره نسی جدا کولی، دا زمونږ په محبت باندې دلالت کوي چې دلته راغلي محصلین بیا دغه چارستایي او د حکومت ولس او محصلینو ترمنځ د واټن ختمولو په برخه کې دغه ډول پروګرامونو جوړول خورا اغیزمن ګام بولي. محصلینو ته د افتار یا روزمتۍ تیار کړی ده. دا د ډېر د ویاړ او د افتخار ځای ده، ځکه چې دلته غرب یو داسې فیصله اچولې وه، داسې د موږ یا دوی ته داسې یو بل نامه باندې ور معرفي کړې وه، دوی موږ ته بد را معرفي کړې وه. دا د نظامي خلکو او د عام ولس او د محصلینو ترمنځ واټنونه لنډوي. ما تشکر میکنیم از قلی اردو خالد بن ولید که از حفاظت سرحدات و گرفتن امنیت نوبی بسیار مفید برای خواهدر محصلین. د دغه پوهنتون د محصلانو چارو مرستیال بیا د فوز له محصلینو د مننې تر څنګ غواړي چې په قلی اردو کې پر وسلو او نورو برخو د محصلینو د څېړنو تر سراوي لپاره هم ورته زمینه برابره کړي. د 201 قلی اردو او همداسې د نورو نه چې په نورو ولایتو کې لکه څنګه په دې برخه کې دوی موږ سره همکاري کوي، همدارنګه دوی نه زموږ دا خواهش دی
چې هغه محصلین چې هغه زمونږ په انجنیری بخش کې دي دا الته ویسي او دوی باقاعده الته ټریلنګ وکي او ریسرچ وکي او تحقیق وکي په اسلحو کې په نورو شیانو کې ترسو دا محبت او دا مینه دا نور هم سیوا د کل اردو د مسولینو د معلوماتو له مخې په ختیځ کې د دوی شته لیواګانې هم د روژې پر رسیدو سره له پاکستانه په جبري ډول د راستن شو کډوالو یتیمو او بیوزلو وګړو سره مرستې کوي. ډیرو درانو لیدونکو او اوریدونکو دا هم سونور لن خبرونه. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت وایي احمد زمرک په مسکو کې د اسلامي امارت د پوځي آتشي په توګه معرفي شوی دی. یادې څرګندونې د بهرنیو چارو وزارت ویان عبدالقهار بلخي له ملي ټلویزیون سره په خبرو کې کړي دي. هغه ویلي اسلامي امارت د روسي په ګډون له ټولې نړۍ سره د متقابل احترام له مخې مثبتې او ښې اړیکې غواړي. دا یادونې وړ ده چې د تیر کال په وري میاشت کې په مسکو کې افغان سفارت د اسلامي امارت ډیپلوماټ ته وسپارل شو. اسلامي امارت تر اوسه د کوم هیواد لوري په رسمیت نه دی پیژندل شوی، خو په روانه کپ میاشت کې د افغانستان د بهرنیو چارو سرپرست وزیر مولوي امیر خان متقی ویلي و چې اوس مهال په بیلابیلو هیوادونو کې د اسلامي امارت 8 سفارتونه او استازولۍ فعال دي. د کډوالو بیرته راستنیدونکو چارو وزارت وایي له ګاونډي هیواد پاکستان څخه په تازه یو ځل بیا له سلو زیات افغان کډوال په جبري توګه خپل هیواد ته راستانه شول. وزارت د یوې خبر پاڼې په خبرولو سره ویلي 128 تنه کډوال د کپ په 30مه او 15مه نیټه د تورخم له فرضي کرښې څخه خپل هیواد ته راستانه شول. خبر پاڼه کې د تورخم سرحدي امریت له قوله زیاته شوې 15 کورنۍ چې 128 تنه کیږي په جبري توګه له پاکستان څخه راستانه شوي او هلته د مهاجرینو له ریاست سره تر نوم لیکنې وروسته د نور مرستو په موخه د ملګرو ملتونو عالی کمشنری او د مهاجرت نړیوال سازمان دفترونو ته ور وپیژندل شوې. د ننګرهار امنی قومندانۍ ویان حافظ مولوي عبدالبصیر زابلي ویلي چې دغه ولایت کې د نشه توکو پر وړاندې د مبارزې ځواکونو له 15 جریبو څخه زیات ځمکه د کوکنارو له کښته پاکه کړه. د نوموړي په خبره دغه کمپاین کې 10 جریبه په شینوار ولسوالۍ، 15 جریبه او 20 په مومندرې، 19 په لالپوري، 9 جریبه او 19 په اچین، 1 جریب په کوټ، 4 جریبه او 12 په روداتو، 12 په چپرهار، 8 جریبه او 12 په سپینغر، 1 جریب او 8 په پچیراګام، 1 جریب او 12 په سرود کې د کوکنارو له کښته پاکه شوه. دغه راز په خبره 15 په خوګیانو، 15 په کامې کې او 15 په دیبالا ولسوالۍ کې د کوکنارو له کښ څخه پاکه شوې ده. د مسؤلینو په وینا د نشه توکو پر وړاندې به د مبارزې ځواکونه خپل دغه کمپاین تر هغه روان وساتي څو چې ننګرهار کې د کوکنارو کښت په بشپړ ډول له منځه ولاړ شي. د مهاجرینو چارو وزارت د دویم واحدونو لخوا د کپ له 19 نیټې څخه تر 30 نیټې پورې د هیواد په 14 ولایتونو کې له 10,412 کورنیو سره مرسته وشوه. یاد وزارت د یوې خبر پاڼې په خبرولو سره ویلي چې یادې مرستې په هرات، ننګرهار، غور، غزنی، بادغیس، جوزجان، سرپل، بلخ، تخار، بغلان، کندوز، پکتیکا، فراه او پروان ولایتونو کې له کورنیو سره وشوې. سرچینه زیاتوي یاد ولایتونو کې د هرې کورنۍ لپاره د هغو ولایتونو د مهاجرینو چارو ریاست په ملتیا او د ځینو نړیوالو سازمانونو په مالي ملاتړ د نغدو پیسو، خوراکي توکو، ژمنیو جامو، بخاریو او د شیدو لرونکو وضو مرسته وشوه. ټولګټو چارو وزارت وایي نن ورځ په سالنګونو کې هوا نیمه وریز ده. کوچني او لوی مسافروړونکي وسایل د دواړو لورو تګ راتګ کولای شي. دغه وزارت په یو خبره کړي خبر پاڼه کې ویلي چې پر یاد لوی لار بارون کې وسایل له شمال څخه جنوب لوري ته د تګ اجازه لري. په ورته وخت کې د ټولګټو چارو وزارت د سالنګونو د ساتنې او سارنې ریاست پرسونل له لوري د یادې لوی لارې په بیلابیلو برخو کې مالګي او خاورې شیندل دوام لري. د یادونې وړ ده چې د سرپل ولایت له قوم کوتل او د فراه ولایت د پرچمن ولسوالۍ مسیرونو پرته د هیواد نورې ټولې لارې او نښلوونکي سړکونه د هر ډول وسایطو د تګ راتګ پر مخ پرانستې دي. د خبرونو دوام. د ننګرهار ولایت په مرکزی ښار کې د نړیوال بانک د 8.9 میلیون افغانیو په ارزښت د یوې پروژې چارې پیل شوې. د دغه ولایت د ښاروالۍ مسؤلین وایي دغه پروژه کې د 800 متره په اوږدوالي د کانکریټ سړکونو جوړول شامل دي چې د ملګرو ملتونو د یونیسف څانګې په تخنیکي همکارۍ د ښاروالۍ تر نظارت لاندې پلي کیږي. د سیمې اوسیدونکو او کارګر خوښي ښیي چې سړکونه ورته پخیږي او د کار زمینه هم ورته برابره شوې ده.
د جلال آباد ښار تمنه یکی د یو رغنیزه پروژې چارې پیل شوې. دغه پروژه کې د 360 متره په اوږدوالي او په اوسط ډول د 15.44 متره په سور د کانکریټي سړک جوړول شامل دي چې د نړیوال بانک په مالی لګښت د ملګرو ملتونو د یونات څانګې په تخنیکي همکارۍ د جلال آباد ښاروالۍ تر چتر لاندې پلي کیږي. د جلال آباد ښاروالۍ مسؤلین وایي په دغه پروژه 8.9 میلیونه لګښت راځي چې 12,300 فني او غیر فني کارګرو ته به د کار زمینه برابر شي. د دغه پروژې کانکریټي سرکونه دي چې 360 متره د پروژې طول دی چې په مختلفو ارزونو دی دغه پروژې چې اوسط یې د 15.15 متره 14 سنتي د پروژې اوسط ارز 9,000,000 او 640,000 افغانۍ د پروژې مالي لګښت په دې پروژه باندې راځي. په دغه پروژه کې په کار بوخت شوي کارګر او ځایي اوسیدونکي د دغه پروژې د چارو د پیل او بیروزګار وګړو ته پکې د کاري زمینې د برابرېدو له امله خوښي ښایي. از خزینه به دی ځینه مریضان لاړه ښار ته، نو ښار نه به چې رکشه بېرته راتله هغه کوم ځای چې پوخ دی ما پوخ ځای پورې به و، نوره به یې د لاسو نه رانیولې وه، نو باران به ورېده او په چکړو کې به روان و. موږ ډېر خوشحاله یو چې دغسې پروژې راشي او زموږ علاقه کې آبادي وکړي، سړکونه جوړ کړي، موږ ته پلچکې جوړې کړي. موږ غواړو چې دلته موږ ته لښتې په دې سړکو کې جوړ شي. د ښاروالۍ مسؤلین ولسي خلکو ته د رغنیزو نورو پروژو د پلي کېدا ډاډ ورکوي او د پلي شوو پروژو د ساتنې په برخه کې ترې همکاري غواړي. دوی همداراز له ولسي وګړو غواړي چې د صفایي او نورې مالیې د پر وخت تحویل کړي. تاسې باید د دې کوڅو حفاظت وکړئ، څوک یې تخریبوي باید تاسې مخه ونیسئ. ستاسې خبر نه مني او ناحیې ته خبر ورکړئ چې دلته سرزوری پیدا شوی دی، زموږ چرې تاسې ډېر مصرف په ډېر دلته د ښاروالۍ مسؤلین او ځایي اوسیدونکي بیا د پلي کوونکي شرکت څخه غوښتنه لرله چې د کار پر مهال دې کیفیت ته ځانګړی پام وکړي. هڅه مو وکړه چې په دې اړه د پلي کوونکي شرکت د مسؤول نظر هم راواخلو، خو د هڅو سره سره او د پرانیستې له ځای د ترۍ تم کېدو له امله ونه توانېدو چې نظر یې ترلاسه کړو. ګرانوریدونکو او اوریدونکو، دا کورنی خبرونه. بهرنی خبرونه هم لرو خو له لنډې دمې وروسته ملتیا مو وکړئ. د شمالي وزیرستان په هادي سرک د پاکستاني ځواکونو په مرکز چاودنه شوې او له چاودنې وروسته ډزو رپورټونه هم ورکول شوي دي. ځایي رسنیو دا ځانمرګې برید بللی او ویل کېږي چاودیدونکي مواد په ټرک موټر کې ځای پر ځای شوي وو. ویل کېږي له چاودنې وروسته ځینې وسلوال د پاکستاني ځواکونو مرکز ته ننوتي دي. وروسته د مرستې په موخه سیمې ته چولکې هم رسېدلې دي او ویل کېږي ټپیان نږدې پوځي روغتون ته لېږدولې دي. په ټولنیزو رسنیو کې په ځینو خپرو شویو ویډیوګانو کې ښکاري چې هغه چاودنې څو ودانۍ هم ړنګې کړي او نږدې دوکانونو ته هم زیان رسولی دی. دا چاودنه په سیمه کې د هادي په نیو سوداګریز مارکیټ او بازار ته نږدې شوې. د کوریا دولتي خبري اژانس لوري په تازه خبر شو وزیرونو کې لیدل کېږي شمالي کوریا مشر کیم جونګ اون په خپل دغه هیواد د پوز نوې پوځي تمرینات لري نږدې ساري. یا د اژانس لیکري دغه پوځي تمریناتو کې لیکم سره هغه کوچنی لور چې ویل کېږي راتلونکو کې د پلار ځایناست د هم ملتیا کوي. انزورونو کې ښکاري چې دغه تمریناتو کې پوز تر ټولو سخت تمرینونه کوي او له پوځي لویو وړو چولکو څخه هم پکې کار اخیستل کېږي. د شمالي کوریا پوز دغه تمرینات په داسې حال کې کوي چې مو د وړاندې مشر کیم جونګ اون ویلي وو چې سیمه کې د امریکا او جنوبي کوریا لوري ترسره کیدونکو پوځي تمریناتو ته به تند ځواب ووایي. روسیه کې ولسمشي ټاکنې چې پرون جمعه پیل شوې تر راتلونکې یک شنبې ورځې پورې به دوام وکړي او تر دا مهاله پکې ویز یو د شتر روسانو خپل رایې کارولي. نوموړنی پیل ښیي چې اوسنی ولسمشر ولادیمیر پوتین تر ټولو مخکښ دی او غوسې احتمال دا دی چې نوموړی به بیا ځلې د روسیې ولسمشر شي. د یادولو وړ ده هغه سیمو کې هم ولسمشر ټاکنې روان دي چې په تیرو دوو کلونو کې له اوکراین څخه نیول شوي او روسي فدراسیون پورې تړل شوي دي. که په روانو ټاکنو کې د پوتین بریا قاطع شي نو نوموړی به د 15 ځل لپاره تر 2023 زیږدیز کاله پورې د کرملین واک له ځان سره ولري او له دې سره به درې لسیزو لپاره د روسي واکمن پاتې شي. بیا هم خراب لازم ته وایم اوس هم ساسې پام راړوم سو سپورتي خبرونه ده. Yeah.
That's a full toss. It's been hit well, but a straight. ایرلند کرکټ په نړیوال شلوري زلوبه کې افغانستان ته د 38 منډو په توپیر ماتي ورکړه. دا لوبه د متحده اماراتو په شارجي لوبغالي کې تر سره شو چې پچا افغانستان وګټله، خو لومړی ایرلند د توپوهنې بلنه ورکړه. په افغان لوبډله کې دا ځل ډیرو ځوانو لوبغاړو ته موقع ورکړل شوې وه. د ایرلند لوبډلې ښه پیل وکړ، خو وروسته د راشد خان او ننګیالي خروټي د خېتو بچونې له امله یې شپږ لوبغاړي په سلو منډو وسوځېدل. په وروستۍ کې د ایرلند لوبغاړي ټیک ټور ښه لوبه وکړه او 50 ووهله. ایرلند په ټاکل شوي شل اورونو کې د شپږ لوبغاړو په سوځېدو سره 149 منډې جوړې کړې او افغانستان ته د 150 منډو هدف وټاکه. د افغانستان لوري راشد خان درې او خروټي دوه لوبغاړي وسوځول. د افغانستان لوبغاړي چې د هدف د ترلاسه کولو لپاره یې لوبه پیل کړه، نو پرله پسې لوبغاړي وسوځېدل او بالاخره ټوله لوبډله په 111 منډو وسوځېده. دغه راز ایرلند دا لوبه د 38 منډو په توپیر سره وګټله. د افغانستان لوري محمد اسحاق 33، محمد نبی 25 او اعجاز احمد 14 منډې جوړې کړې. What a performance from Ireland. Batting first, 149 at one stage. It looked like they're going to get 130, but a terrific performance by Tector. Ended up with 56 not out of 34 deliveries to get to that 149. Rashid. د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې لوبغاړي محمد نبی ساحل په نړیوال کرکټ کې خپلې منډې تر 15500 ورسولې. کرکټ بورډ پر خپل فیسبوک پاڼه لیکلي چې نبی تر اوسه په 233 نړیوالو سیالیو کې د هیواد استازیتوب کړی چې په 295 پاڼې کې د 2 سلیزو او 21 نیمه سلیزو پر مټ د 40.8 منډو په اوسط سره د لومړني افغان لوبغاړي په توګه دغه کارنامه په خپل نوم ثبت کړه. سرچینه زیاتوي محمد نبی د غراس په نړیوال کرکټ کې 209 شپږیزي وهلي دي چې د افغان لوبغاړو له منځه تر ټولو ډیر دي. ډیرو درنو لیدونکو او اوریدونکو، داود د محل خبرونه تر بیا ښه وخت لري. لوی علامه مالشه.